أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه تغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى د سوره نازيات آيت نمبر 15 نبانن مطالعه شروع کو د سوره نازيات ابتدایي 14 آيتونو کې بيګا مونږه د هرې لوی ورځ د يوم حساب د د برپا کې دوه بار کې چې کوم د قران او د دين بنیادي مقدمه ده چې عالمی عدالت انصاف دا بلګي تعریف د پر الله تعالی د مظاهر فطرتنا گواهیاني پیش کړي وی چې لازمند باورز چې د برپاکيګي او پدغورز بسي پدغورز بزلونه د رزګي او د مجرمانو سترګي بختا ولاړوي او خلق داږي متالق چې د بیغوره د پیپر وای شکار دي نو دا ابتدائی آیاتن کی د مظاهر فطرتنا انساني شعور تا انساني فکر تا الله تعالی خطاب کړی دی چې دی خبره ته متوجی شئ او پدې باندې ګور او فکر وکيو د دې متعلق سوچو کی چې د دې زندګي نیمګړې تصویر د دې زندګي اګه نیمه ایسا اخرت اګه مخه تساتي اوس د دې خبرې لپاره قران دویم دلیل د مستند تاریخ او خاص کر د تاریخ انبیاء دا غینه د یو واقعي په صورت کې عصم اغا دلیل ورکي او اغا خبره تاریخ لپاره مزید استدلال یو واقعي په صورت کې ورکي قرآنی حکیم بنیادی طور درې قسمه دلایل پیښ کړي یو د مظاهر فطرت نه دا صبح او شام انسان ته په دي غور او فکر وکا یو د تاریخ نه مستند تاریخ د انبیاء واقعات چې دې چې دا چې دا اغه بیانوي او دریم نمبر براهراس خپل اصول و و او ضوابط او حقائق چې دی هغه بیانوي نو دلته آیت نمبر 15 نه الله تعالی فرمایي چې هل اتاک حدیث موسی د موسی علی السلام د واقعاتنا تاسو خبر شویې ان ای. دلته خطاب خو توahid پسیغه کې اتاکا نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته خو عام دی دا خطاب ان اوس هغه خبر او د واقع په صورت کې کوي چې تاسو ته د موسی علی السلام حال احوال چې دی هغه رسیدلې ده اذ نا داهو ربه بل واد المقدس توا کله چی داغ پروردگار یعنی الله تعالی فغا مقدس توا یو پاک ځای چې یو وادي وا توا چېอัลتا وتع الله आवाज کو ان اوس د موسی علی السلام واقعا اخو ځای ځای قران بیان کړي دا خود د مدین مصر تتلو خپل اهل او یال وسرو او د شپې ټایم وو لارتم خدای شو یو یخنیم وا نو موسی علی السلام ته یو ځای کې داسې رڼا ښکارښه نو دا واقعیت قران کې بل ځای کې چې دی هغه منقول دي هغه خپل کور ته چې تاسو کې نه او زهمه د د غیر رڼا خواله نو ګورم چې یا چې انا د لارته پوزکو یا غی دا غیزه ناسو انګاره وروډم چې تاسو تی اګیتا ګرم شی دا اګی واقعیت ذکر دی چې الله تعالی موسی علی السلام ته आवाज وکړو اینی اډومبه وای چې وټراتلا دومبه اغاث چې کډو نو چې موسی علی سلام انت لاړو ال توت الله طرفنا کلام چې دې ال تکړه دې الله پکو تسوي اذهب ال فرعون انه تغا چې ته فرعون تلاښ اغا سرکشي کړي دا اغا سرکشه شه تغا توغیانی دهدنا وتل وس چکم پړو بیا یتون کې د انسان د سرکشي او د نافرمانی ذکر او هغه یو واقعي په صورت کې ذکر کای چې موسی علی السلام تعالی وي چې ته فرعون تلاط شاه هغه سرکشي کړي دا او هغه ته سو آیا هغه ته و آیا فقل هل لک الہ انت زکا چې تاسو د خپل تزکیه نفس د تزکیه د تهذیب نفس دا غیص اراده س خیال دښتم دا د بنیا دي معامل ادا د انبیا او د تعلیماتو مرکز مهبر اسوی تسکیه نفس اصلاح نفس انسان سازی چې د انسان دروستګی چې دا اغه وشه د دې لپاره پیغمبران راځي د دې لپاره د الله کلام چې دې اغه را لیکل او کله چې د انسان دا اصلاح نفس تهذیب نفس تسکیه نفس دا وشی عرب سمټی او قران وای چې قد افلھا من تزکا کامیابی کیبو دغه خلق چې څوک د تزکیه نفس وکي او دا د هر یو انسان د پاره چي دی دا ضروری دی دا لازمی دی او دا د هر یو انسان د کړو چې د کار دی موسی علی السلام ته وای چې ته فرعون تلاټشه هغه سرکشه او خود سره تلا سچونه دین او توور ته وای چې هلک ال انت زکا چې د خپل تزکیه نفس د اصلاح نفس تديد دې د سره خیال سخا غم س فکر س اراده دشتا و اهديک الی ربک چیز تا تا استاد رب لا رخیم فتخشا چت د الله خوف او د الله خشیت چ دې اغه اختیار کی یعنی يعني پیغمبر قران وہی دا انسان تا رہنمائی کئی لار و تخی لل دا انسان دی اختیار اول دغه انسان دی نو دام دغه دا واقعیت ها چې فرعون ته وایا چې تاسو را د دې سې اراده دشته د دې سې خیال دشته فارهل ال ایتل کبرا موسی عليه السلام چې لاړو د فرعون سره مخامخ شو د خپل رسالت د خبره تر د پیغام د ارسی او تو رسول او د خپل نبوت او رسالت د پاره وتا غټه نشانی و خو لا غټه نشانی سوا چې د موسی السلام اسا چې وا الله تعالی ورته دا معجزه دا ورکړې چې هغه باغ هغه غرزولاند هغه یې لوی اجدها جوړه شو نو دا موسی السلام هغه ته دا نشانی و خو لا فکذبوا هغه جټلاو کده خبري دا, دا قرآن مختصره مختصره وې دي ډیر تفصیلی خبري شوې دي موسی السلام فرعون ته او دا هغه د پوي د لپاره ډیر خبره اتری شوې دي ډیر باسه تمهیس پکې شوې ده خو دلتا قران مختصر مختصر وی چې فک زبا هغه جټلاو کړه هغه و نه منله اصل کې دا أغتر ذعمل بیانې چې کم خلق دغه پیغام هغه جټلاو کړي و عصا او وې نه مناله نافرمانی وکړه ثم ادبرا او مخه واړولو واپس شو ان د موسی عليه السلام هغه پیغام تا اریت توجو نکړه یسع او خپل کارونو او تدبيرونو اغه کې مشغول شو بلکې نن سبا یعنی داو تر زمان له دا, دا ارنسان سره ده اغه مولانا روم وایي چې نفس ما هم کم ترس فرعون نیس او زمما نفس هم دا فرعون نه کم نه دی هی اورعون اراون نیس خو هغه سره الله له خرو بادشاہي و لوی دغه نو اغا یاد او ما سره بادشاہي دغه ځونه نشته کینی زمان نفس ما مغوړي او یو بل شاعر رقو تشریح کرے دا وہ انسان خدا بننے کی کوشش میں ہے مصروف انسان خدا بننے کی کوشش میں ہے مصروف لیکن یہ تماشا بھی خدا دیکھ رہا ہے نہ لگوری دس چلو کو خبرو تے توجہ نہ کڑا نن دیو انسان دگا طرز عمل ہی حقرآن طرز عمل بیا نہیں تو فرعون دا دیو مزاج دیو بیہیویئر دیو طرز عمل دیو سوچ دا غی اکاسی کا یغه بیانای چې دا څه سوچ دی دا د انسان دپاره هغه نخای دا د انسان دپاره نقصان دی نه لفرمای چې اغه ته دا نشانیان دی دا خبره دا ټول لرسو دا اغه جټلاو کو دا ته غف قاره دو وی نه منل او واپس شو خپل کارونو کې مصروف شو فحشر او خلق را جمع کړو تماعشه جوړ کړم خلک راځم که فنا دا او غټول ته وویل فقال اوازي هکو ویل انا ربكم الاعلا زده ټول له رب زنیم اعلی اختیارمن زنیم خلکو ته وي زې ما اصل کې خلکو ته وي سوره زخرف کې د دې ذکر راغله دي چې ال تخپل او د موسی عليه السلام کپر زن کړې دي او تقابل کړې دي وید سره شتدي نه بخپلم خور غريب دي نس اختيار شتا نو سره اقتدار شتا, شتا نس نور شتا او خلکو دوي ما ته وګوري ما سره دادي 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 نو ديخ دي که زي خيما نه لا فرمايتي دقس اقوم دوککو امون بیا دغه انتقام واغوست او دغه سره دقومه هغه غرق کښو دلته ما لا فرمايتي د خلک راټول کړو او आवाज وکړو چې انا ربکم الاعلى الا اختيارمن رب هغه خزيما فآخذه الله نو بس الله انو اوس انجام د سرکشه او د نافرمانی سدی فآخذه الله نو انو الله نکاله الاخرتی والاولا د دنیا د اخرت په دوړو عذابونو کی په دوړو سزاګانو کی انتهایی سزا چې دی هغه ورکرشه ان په دی دنیا کې تاسو معلومه ده چې هغه ورکرښو او قرآن کی راضی چھ سار و ماخام اگا جہنم تا پیش کولی کی گی او پاخرت آخرت کی داغین پارا داغدین مزید عذاب چھ دے اگا دے پدی واقعہ کی اللہ تعالیٰ فرمائی چھ این فی ذالک لعبرتن پدی دی کی دیر لوی عبرت تے پا واقعہ کی پدی دی کی دیر لوی عبرت تے لی یخشا خدا اگا چاہ دا پارا چھ اللہ نے یری گی اسی خو کورې شبم ویچ دا خبرې به ووري دي نه مو ویچ دا خو زړو خلکو چې قسې دي اوسن به خلک وږي یره دا خو د دې په خواب ودغه خلک به اوس سين بوري یا به سرڅې شي مخه ختم شو خبره نن نه فرمایي چې نا ان فی ذالک العبره په دې کې دې لوي عبرت عبرت څه ته عبور کرنا ان صرف دې ظاهری واقع ته مګوري عبور هو جا مخکې لاړشه دا دی اصل پیغام تا هغه اصل میسج ته چې دې اغي تزان اور سونو الله فرمایي چې بدیګډي لوې عبرت خو لمن يخشا هغه چا د لپاره سو خشيت سو خوف سو اراده سو احساس د الله ته جواب ده د اخرت لري د هغه لپاره او چې دغه احساس دا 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 او دغه نشته <تحد> نو بدی د لپاره سی بس یو واقع ده دغه د لپاره سی یو بیان دی یو کیسه ده بس تیر به شي الله فرمایي هل اتاکا حدیث و موسیٰ نو تاسو دا موسیٰ علیہ السلام دا حالاتو نا خبر شوی ہے از ناداہ ربہو بالواد المقدس توا کلچی پاگا پاک میدان یعنی توا کی دا غرب اغتا آواز اکو از حب فرعون انہو تغا چی لانشا فرعون تا اغا دیر سرکش شبہ دے تو غیانی سرکشی دا حد نوتے دے فقل حل لکا الا انتزکا او تپوستیو کا چی دا تسکیر سخیال س ارادت دشتا واهدیک الی ربک چد رب لار درته اوخهما فتخش او چته دغه نسو خشیت احساس دغه پیدا کی فراهل ایتل کبره او ددی غرض د پاره لوه نشانی اغت اخدلا فکذب او جټلا وکړه او عصا او نه فرمانی وکلا ثم ادبر یسع او بیا واپس شو ان دی خبرته توجه نکړه او په خپل کارونو کې او تدبیرونو کې مشغول شو فہ شرفا نادا او خلک را جمع کړه او اواز وکړه فقال او, او وی وی انا ربکم الاعلى چې د ټولنه اعلی رب زیمه اختیارمن زیمه فاخذہ الله نو الله اونې هو نکال الاخرتی والاولا د دنیا او د اخرت عذاب چې ده اږي کې اونې هو اږي کې مبتلا کو هغه سزا ولا ورکړه اغه سرکشه د نافرمانی ان نف اذا لك عبره لمن يخشا نو پدی کی پدی واقعیا کی پدی بیان کی ډیر لوې عبرت دا چی چا د پاره چی خشیت احساس خوف خدا سوچ فکر د الله متعال چ دي اغه لری صدق الله العظیم